او دا یاد لري چې دا سه کلام کله نازل شو کنه دلته دوی مهم شروع کا دا خبره واره ډیره عجیب ده مهم یې څنګه شروع کا دوی ته پته ولګي دا خو مشرانو پته ورته ولګي دا چې دا کلام د نبی علی سلام هر چا مونږ په کشرانو کې واوري دا اب خامخه ایمان راوړي ایمان نه بغیر نشي پاتې کېدای دلته دوی تبلیغ شروع کا یو تم وایي چې دا نعوذ بالله ساحر دی ځان نه جوړ کړی دی کاهن دی منتری لیوناوی نعوذ بالله مجنون دی نبی علیہ السلام او بیا په اخر کې دا کلام د دوی ځان نه جوړ کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دوی په خلاف باندې دغه خبرو نه خبر شو زړه یې غمگین شو تکلیف ورته ملاو شو چې کم از کم تاسو ایمان نه راوړی تاسو یې تصدیق نه کړی تاسو یې الله کلام نه منئ تاسو سره شوق او محبت نه ساتئ تاسو عمل نه پکوئ کم از کم کشران له خدا دعوت مور کوئ کن کشران پریک دی ستاسو په طرف باندې لاړ د ستاسو دی زما په طرف باندې لاړ زما بئی خودی دا کشران نه پری خدا خپل تبلیغ یې په عروج باندې او په ترقې باندې او پروپاګاندا وی نبی علی سلام ته نعوذ بالله بد بد نسبتونه وکړه او په اخر کې دا قسمونه وکړه په خپل بوتانو لات منات عزا نائلا په غوې قسمونه وکړه کشرانو ته چې دا د رب کلام نه دی دا نبی علی صلوات و سلام ځان نه جوړ کړی دی او دا دروغ وای نعوذ بالله چې دا خبره وشوي رب لا یزال په عرش باندې دا هغه مهرباني او کرم په جوش کې راغی او رب لا یزال آیات نازل کا دا خبره واوره تاسو دا درې خبرې دا ډېرې عجیب دي رب لا یزال نبی علی السلام ته فرمای یا رسول الله مخفکیگا خیر دی تکلیف ورته ملاویږي دوی دا دا وکه چې دا د رب کلام نه دی دا ستازان نه جوړ کړی رب لا یزال چیلنج ورکوله او چیلنج په صورت اسرا پارا نمبر 15 کې ورکه قل ان اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا رب لا يزال صورت فرمي يا رسول الله چې دوی وایي چې دا رب کلام دی دا رب کلام نه دی دا ستا کلام دی انسان کلام دی ستا نعوذ بالله ځان نه جوړ کړی دی نو دغه کافرانو ته وایا چې څومره ستاسو بوتان دي څومره شیان ستاسو عبادت کړی دغه ټول شیان معبود دانی باطلا دام را جمع کړی تاسو عبادت گزار یم را جمع شئ ټول سره یو شئ شاعران را ولی ادیبان را ولی مصنفین را ولی کالم نگار را ولی چې څومره او خيار خلق دی ټول را جمع کړی ما دوی ته چیلنج دی د قران کریم په شان ته یو کتاب د جوړ کا کو ټول جوړ کا سره د معبودانو یا رسول الله بیا دا زما کلام نه دی ستا کلام دی چې کله اعلان نبی علیہ الصلوۃ والسلام اوکا چې اے کافرانو رب لا یزال طرف نه دا حکم دی چې ټول راجم شي قران په مثل باندې یو کتاب جوړ کړی ان کنتم صادقین ولو کان بعضهم لبعض زهیرا رب فرمای دا باز در ولګي باز نور مدد دم اوکا سره یو رشی معبودان دی مراشی عابدان دی مراشی په مثل د کلام دی یو کتاب جوړ کا چې اعلان یو کا سرونی خط کړ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته خپل کورو ته واپس شو دلته ډیر عجیب نو کاتر ته یو دو بیانو ما ډیر عجیب مفسرین فرمایي چې خدای پاک جل جلاله چې د غون کتاب د جوړې دو چیلنج ورکولا دلته خو دی عاجز شو ټول را جمع شوی او ټول خپل مهنت کړو خو غون قران جوړول خو رب لا یزال بیا رب فرمای چې بیا به دوی ویلای چې غون قران کې خو ډیر زیات ټیم لګي مونږ لبی د قران نه لکم چیلنج را کړای وای یو څو سورتونه یو درې سورتونه یو لس سورتونه رب لا یظالم مفسرین فرمای عجیب کار ور سره وک نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته په سورت هود کې و فرمایل هود کې پرې د ټول کلام مړه ټول کلام به دوی جوړ کا قران کریم په شان ټول کلام پرې دا یا رسول الله دغه کافرانو لا بیا چیلنج ور کړا
ورته وایا چې قل فاتو بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله ان كنتم صادقين. يا رسول الله غون قران پریدا بیا د ټول خلق را جمع کا چې دوی دا وکی چې دا کلام د الله کلام نه دی تا جوړ کړی دی لسورتونه دا جوړ کا لسورتونه زبدا خبر اومنم چې دا زما کلام نه دی یا رسول الله دستا کلام دی لسورتونه دا جوړ 114 کې خدای پاک دا چیلنج ورته سک اسانی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله ورته اعلان وکړه شه ټول راجم شه لسورتونه جوړ کړی کنه ځکه چې زما کلام دی شاعران خو تاسو می تاسو جوړ کړی دغه سی ترتیب دغه سی فصاحت بلاغت دغه سی الفاظ دغه سی معنا مفہوم جوړ کړی عاجز شو ټول راجم شو عاجز شو الله ورته فرمایي دا خبره نور مرتا سانو چ بیا معذر نه چې لس سورتونو کې هم ټیم زیات لګی دا الله ورته فرمایي یا رسول الله ټول قران هم نه لس سورتونو هم نه قل ان كنتم في ريب مما نزل على عبدنا فاتوا بسوره من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله ان كنتم صادقين. يا رسول الله كافرانو ته وایا چې ټول کلام هم مجوړوي لس سورتونو هم مجوړوي کتا سو پخپل خبره کې صادق یې چې دا رب کلام نه رسول الله صلى الله عليه وسلم ځان نه جوړ کړی غون کتابم پرېدا لس سورتونم پرېدا ټول را جمع شي قران په شان ته یو سورت جوړ کړی یو سورت جوړ کړی خلکو ته خو شرمېده چې دا څنګه د انسان کلام دی موږ سره خو لوی لوی ادیبان شعرا موجود دي تاسو هم جوړ کړی ګان چې کله یو صورت کې هم شرمنده شو الله ورته فرمایي نور یې مرته آسانوم یو صورت سورت تور کې پارا نمبر 27 کې آیات نازل کړ قل فاتو بحدیث مثله ان کنتم صادقین اوس خو شرمګی رب فرمایي یا رسول الله دغه ټول ته وایا غون کلام هم پریدا لس سورتونه هم پریدا یو سورت هم پریدا قل فاتو بحدیث مثله ټول را جمع شئ د قران کریم په شان ته یو لفظ ټول جوړ کړئ ماته منظور یو لفظ جوړ کړئ خو چې فصاحت بلاغت یا د قران په شان دی هغه نه پسم الله تعالی فرمایي دوی کې دومره جرأتم پیدا نشو شرم خو اسیم په دوی کې نه و خو دومره جرأتم پکې پیدا نشو چې په مثل د قران باندې یو خبره او یو لفظ جوړ کړه